بل غزل چې راځې ستورو چې اوده شو شپه پخ شو راځې ستورو چې اوده شو شپه پخ شو د هغې نه جوړې بیا هېره واده شوه دې زما سیری ګریوان ته چې پام شو نو په خپلو ستمونو نن داده شوه او رنګینۍ د لوپټې به دسې واشي که زما د زړه په وینو لږه سره شوه او چې زه ستا او ته زما شوې ښکلې پیغلې د ژوندون ټپه نیمګړې وه پوره شوه او په دورشل د پیغلتوبې قدم کیښو اول ګلو اوس د ګلو یو غونچه شوه د خندا د زړه ارمان جوړې پوره شو چې ستاسو شونډو له راغله پېخوره شوه غزل دی څه په جړا څه په زارو تېره شوه څه په جړا څه په زارو تېره شوه شپه د هجران څه په خوارو تېره شوه او په سترګو سترګو کې مسکۍ غوندې شوه او ستا د جنت په تمه تمه مولا ستا د جنت په تمه تمه مولا ځوانه ځواني په مسلو تېره شوه او دا شوخه سټه د منګز منمه دا شوخه سټه د منګز منمه چې په ولول کې د کمسو تېره شوه او څوک د مغموم د حاله څه خبر شو چې ځواني په اسویلو تېره شوه.